बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कैसर ख़ान और आप देख रहे हैं क्राइम कहानी। नाज़रीन कराम, पिछले दिनों आपकी खिदमत में मंशियात ख़ुसूसन आइस के मुहलिक नशे के हवाले से एक तफसीली प्रोग्राम पेश किया गया था। मंशियात के आदी अफराद की बहाली के लिए महकमा समाजी बहबूद के ज़ेर इंतज़ाम एक नहायत ही बेहतरीन मरकज़ का तारुफ भी उस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद था। लेकिन प्रोग्राम के दौरान आइस के एक साबका आदी नौजवान जो आला तालीम याफ्ता हैं और सरकारी मुलाजिम भी हैं, ने ऐसी बातें कही कि अगर उन्हें उस प्रोग्राम का हिस्सा बना दिया जाता तो इन बातों की अहमियत पस मंज़र में चली जाती। इसलिए ये प्रोग्राम अलग से किया जा रहा है। नौजवान की बातें आप सुने, आप ज़रूर इस अमर से इत्तेफाक करेंगे कि अलग प्रोग्राम का फ़ैसला दुरुस्त था। सरकारी मुलाजिम सिगरेटونه مې سټارټ اغوستی او بیا داسې یو ګیدرینګ جوړ شو چې هغې کې ملګرو به چا ایس کړ، نو هغې د وجې بس ما په پیله ځل چې ټرای کړ نو ما ډېر خوند راکړو. زما ملګري سکي داسې پارټیانو کې وغیره کې د پېښور یونیورسټي کې به پارټیانې وغیره وي، خاص کر دا ټول یونیورسټیانو والا سټوډنټان سکي جي او دا ګرلز شو بوایز شو دا ټول یونیورسټي لیول والا پارټیانو به داسې ماحول و چې سونګز به پکې پلی کړي نو ځان به چې څونه لکه وجود به څونه ګرمولو لکه په ګرمیانو کې به دي ځان ته موږ هیټر وغیره لګولي وي چې څونه به وجود ګرمېدو هغومره به یې موږ له خوند راکولو. زیاتر خو دا سر د جنکۍ چې کوم وي دي خپله ډیلرانو سره میلوي، نو هغې په ترو به ډیلرانو روړه یعنې دا به د کارخانو سایډ ته موږ ورلو هغه ځینه به موږ راغسته د پاټک نه هغه سایډ ته د پارټیانو کې چې به کومې جنکۍ سیل دا به ډمانې ډانسرانې به وي که سټوډنټانې به وي؟ سټوډنټان به موږ سره به یونیورسټي والا وو سره د جنکۍ به سټوډنټانې وي. بالکل. نو د هغې فیملیز کې به چاته نه و پته چې تی دا کار کوي؟ نه جي، هغې خو به لکه هاسټل والا سټوډنټان به نو هغې به کور ته تله نو کور کې به بالکل چاته پته نه وه چې دا اوس په هاسټل کې دي سبق وي او که دي ډرګز یوز کوي. ما دا 6 منث شو چې هغې سره زما هغه تعلق ختم شوی دی، نو هغې نو زه نه یم واقفه، خو چې څونه زما په علم کې دي اوس هم سکي سر. څومره تعلیم یافته سړی یا ښځه پیژنې؟ ته څومره تعلیم یافته هلک یا جنۍ پیژنې؟ څومره تعلیم یې کړی دی چې هغه آیس کي؟ سر پی ایچ ډیانو والا هم پیژنم. او جی ما خپله بی ایس کړی دی، نو داسې پی ایچ ډي سټوډنټان هم شته، زمونږ ایم ایس والا ملګري هم شته چې هغې اوس هم دا کوي. د هاسټل هغه چې کوم چوکیداران وي هغې هم دا لکه پرووایډ کوي خلکو ته. مونږ خپله نوټ کړي دي که نه، لکه چې کوم د هاسټل سټوډنټان به هغه فیمیل سټوډنټس به چې کوم نو د چوکیدار به چې کوم ګیټ کیپر نو دی به ورته پرووایډ کول، د دې په ترو به دي لکه سمګلینګ غونته یو قسم له کولو. لکه د آیس والا ډېر زیات سپک ګڼلی شي، ډېر زیات لکه عزت یې نی، په کور کې عزت نی، په معاشرې کې عزت نی، فیملی کې عزت نی. لکه هر سړی کس به صحیح انسان به وي، لکه ښه مونځګزاره به وي، ښه به مونځ اودس کوي، خو چې ورته پته ولګي دا ایس دی نو دی به غلم شي، دی به ډاکوم شي، دی به لکه کم غلط کار چې انسان په ذهن کې راتلی شي هغه به په دې ایس والا باندې شک کوي، ګنې به ټیک ټاک کسي. خو لکه ایس دونه بد شی دی که نه، لکه هغه سم قسم ډېر غلط معاشرے کې ګڼل دي. ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ یہ نشہ نہ صرف یہ کہ ہماری نوجوان نسل کے مستقبل کو اکا رہا ہے بلکہ جنسی بے راہ روی اور تعلیمی اداروں میں اخلاق باختگی کو بھی ہوا دے رہا ہے. ایک ماہ قبل ایس ایس پی آپریشنز پشاور نے تعلیمی اداروں میں آئس کی سپلائی چین توڑنے اور سینکڑوں ملزموں کی گرفتاری کے حوالے سے پریس کانفرنس کی تھی. بعد ازاں ایک دوسری پریس کانفرنس میں ایس پی سٹی نے تقریباً 60 کلو گرام آئس کی برآمدگی کا دعویٰ کیا تھا اور آئس کے 2 مبینہ اسمگلروں کو بھی گرفتار کیا گیا تھا. لیکن حالات کا اندازہ آپ اس امر سے لگائیں کہ تعلیمی اداروں اور جامعات جیسی جگہوں پر طالبات تک اس نشے کی لت میں مبتلا ہو رہی ہیں اور انہیں یہ نشہ تعلیمی اداروں کی چوکیداری پر مامور عملہ ہی پہنچاتا ہے.
اگر یہ حال طالبات کا ہے تو طلبہ کی طرف تو مزید افسوسناک صورتحال ہوگی۔ اوپر سے پارٹیاں یعنی موسیقی اور رقص کی محفلیں بھی سجائی جا رہی ہیں۔ ان حالات میں تعلیمی اداروں اور قانون کے محافظوں خصوصاً پولیس کے فرائض کیا بنتے ہیں یہ بتانے کی بالکل ضرورت نہیں۔ بس خدا را اپنے فرائض کی طرف توجہ دے۔ پولیس کو بھی پبلک ریلیشننگ اور میڈیا پریزنس کی نفسیات سے نکلنا ہوگا، کیونکہ برسر زمین حقائق پولیس کی نااہلی کی زندہ شہادتیں ہیں۔ اپنا خیال رکھیے اور دیکھتے رہیے کرائم کہانی۔